The Kabul News Ground Lujunko Salam, Zhawarleed Takharanglas. But this Alkech Khabarator Patapa Volari, the Dwaro Tim Zakirati Timunutermans, Moskel Chide Pakpal Zede, Saradeche Khalizat Nan Dwaro Hausar Katilidi, Hila Dadachio, Tavafok the Ursigi Bun Basmachi, and Drospur had a Kaldana Shue. لیکن جګړه خپ درس کې روانه ده طالبانو د اورکم ژوند کړي و خدایغه سره سره په هلمن باندې حمله وشله لنور ځینې کې مامله وشله ولسلې کې او دا خو د مرکز نیولو د ولایت نیولو خبره ده خو غټه حمله ده نو موږ په دې باندې بحث کوو چې دغه وضعیت ولې ده دغه بنبست ده دغه هیلشته چې مات شي او کنه کدا بومباس دې لته څه ده یو موضوع چې ځنه حلقي روان خبرې کې هغه د امریکا د انتخاباتو خبره ده او یو تعداد د فکر کوي چې شاید د انتخاباتو پورې کوم مهم تغییر نشي تغییر چې راځي اصلي تصمیم چې نول کېږي انتخاباتو نه بروسته وي نو په دې موضوع باندې بحث کو او بحث کې مونږ سره د امریکانو ملګری د ښاغلی وحید فقیری سیاست چارو شنون کې او دلته کابل سټوډیو کې را سره ملګری دی ښاغلی فضل الرحمن اوریا لیکوال او ژورنالیست ستړي مشئ په خیر راغلی فقیری صاحب اول که بحث تاسو نه شروع کړو ګرچې تر اوسه پورې حملې کېدلې مختلف یعنې طالبانو جګړه نه وه بس کړې اور بند نه و شوی لیکن سترې حملې نه کولې توافق هم دغسې و چې اور کم به وي په هلمند باندې حمله وشله د یو ولایت د نیولو کوشش وشو دا چې ویننې بېله خبره ده تلفات دواړو خواو ته ډېر زیات اوس هم جګړه خلاصه نه ده هلته ده موږ چې خبرې کوو په دغه وخت پورې د دې اغېز څه بولی او لامل یې څه بولی چې طالبان آیا مذاکراتو کې د بنبست نه ستړي شول په هغه کې تغییر غواړي فشار راولي په حکومت باندې دغه تصمیم تاسو ته څنګه ښکاري په مذاکراتو کې بنبست ده او جګړه یو رشد ده تومن دا څنګه ارزوي ځواک صاحب تاسو ته ښاغلی محترم موریا صاحب ته او ستاسو د ټلویزیون ټولو محترمو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم زما نظر دا دی ځواک صاحب چې په دې شک نسته چې په خبرو کې دا ځنډ راغلی دی او یو میاشت کېږي چې تقریبا خبرې په ډیرو فرعي مسایلو باندې په ټپه ولاړ دي او دا خبره په داسې وخت کې راځي دا خبره په داسې وخت کې په ټپه ولاړه ده چې د امریکې جمهور رئیس داسې پرله پسې په خپل ټویټ کې دا وایي چې قواوې به راباسو او دا اصل کې یو نوه د طالبانو لا تشویقول دي د کابل د حکومت موقف په خبرو کې لا ور کمزوره کول دي او جهاني او جهاني دغه ته جهانیانو ته او خصوصا امریکایانو ته دا وښودل دي چې نو زموږ لپاره دا جنگ کوم اهمیت نه لري او موږ به خپل قواوې راباسو زما فکر دا دی چې طالبانو دا شی درک کړی دی او طالبان هم په دې پوهدي چې خبرې و داسې ځای ته رسېدلې دي او د کابل خبرې د کابل ټیم خبرې داسې ځای ته رسوي چې ځنډ کوي او د کابل حکومت په دې باندې په دې ته تمه کړې ده لکه تاسو هم اشاره ورته وکړه چې د امریکې په انتخاباتو کې به څه پېښ شي نو اوس داسې معلومېږي چې هغه سیمې چې د طالبانو تر کنټرول لاندې دي هلته آرامي راغلې ده سوله راغلې ده هلته بمباري نشته هغه سیمې آرامي سیمې دي او هغه سیمې کې چې دغه د څنوي جنجالي دي یا هلته د دواړو خواو رقابت دي هغه سیمو باندې فشار زیات شوی دي او زما خپل عقیده دا ده چې طالبان به خپل دغه تهاجمي حالت تر نور هم ادامه ورکړي ځکه هغوی پوهېږي چې د کابل د حکومت د قواو مورال او روحیه ډېره کمزوره شوې ده فقط تېره ورځ پرون واشنگټن پوسټ پکتیا ته تللی و او په پکتیا کې د ځینو خلکو سره مصاحبې کړې وې او مخصوصا د پکتیا د والي دغه
فدایی سره خبرې کړې وې. فدایی هم په خپلو خبرو کې دا ورته ویلي دی چې زموږ د هغه وخت څخه چې امریکایان وتلي دي د دې ځای څخه زموږ د عسکرو مورال ډېر ضعیف شوی دی، ځکه او موږ ارتباطات نه لرو، دغه کومک نه رارسېږي، مورال ورځ په ورځ کمزوره کېږي، او د طالبانو پرمختګ په هغه ساحه کې ورځ په ورځ ډېرېږي، خلک بیریږي او خلک هم د فرار په حالت کې دي. یعنی داسې ماته پخپله رامعلومېږي چې طالبانو دغه وضع درک کړې ده او غواړي چې د مختلفو لارو څخه په شمال، جنوب، شرق، غرب په ټولو ځایو کې یو نوی تهاجمي حالت دغه کې اختیار کړي. یعنی طالبان نظامي حل خواته ځي، فشار زیات کړي، طالبان نظامي حل خواته ځي. زه فکر کوم چې طالبان په دې عقیده دي که چیرې دا خبرې نتیجه ورنه کړي، او داسې ښکاري چې د کابل حکومت و انتخاباتو د امریکې ماتنه دي، او هغه انتخابات یوه میاشت نور هم وخت لري، او دغه امریکایان د راوتلو په حالت کې دي. تاسې هم وینئ چې اډې خرابوي. نو زه فکر کوم چې طالبان فکر کوي چې په دې وخت کې دغسې یو وخت ښه مناسب وخت دی، او موږ کولای شو چې ډېرې سیمې ونیسو، او حتی که په خبرو کې هم راسي لاس به ملا قوي وي، دغه چې موقف به ملا قوي وي چې په خبرو ته هم په هغه وخت کې نه نوځو، د نظامي لحاظه به هم یو حاکم حالت کې درست. اوریا صاحب، دغه هدف به طالبان ترلاسه کړي؟ اوس په هلمند حمله وکړه، لیکن هلمند ونیو، دا خو د دې برعکس پیغام ورکولی شي. حکومت لاوس هم دفاع کولی شي، دغه یو نمونه ده. دغه پخوا کې ملر سکاټلر غبرګون ښودلی دی او ویلي دي چې دغه د دې توافقنامې نقص دی. حکومت نږدې کسان مسلسل دا خبره کوي چې حکومت نور باید د مذاکراتو نه راوځي، ځکه چې طالب جنگ کوي. نو دغه سترې حملې د طالب موقف ته به ګټه ورسوي او که ضرر ورسوي؟ مننه. لومړی تاسو بیا ښاغلي فقیري صاحب او درنو لیدونکو ته مو د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. ځواک صاحب، د ارګ موقف معلوم ده. لومړنی موقف دا ده چې په هیڅ ترتیب سره نه غواړي بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووځي، او په ټول ځواک سره به کوشش وکړي چې په دې لاره کې خنډونه رامنځته کړي. دویم، په هیڅ ترتیب سره نه غواړي چې بین الافغاني مذاکرات دې په نورمال ډول پر مخ ولاړ سي او بریالیتوب ته ورسیږي. دریم، ارګ دې ته منتظر ده چې په امریکا کې به جو بایدن واک واخلي، او جو بایدن چې واک ته ورسیږي د دوی حاکمیت به په ارګ کې اوږد دوام پیدا شي او دوام پیدا کړي. او زه فکر کوم چې ارګ به درې واړو دې مخو ته لکه څنګه چې لازم ده ونه رسیږي. زما په آن باندې اول به جو بایدن بریالی نیسي، او که بریالی هم سي، همدغه پالیسي د ترامپ به په یو نه هغه صحیح ده، لیکن طالبان چې او جو بایدن به همدغه پالیسي مخکې بیایي. دا چې څه د پاسه یوه میاشت کېږي ارګ د بین الافغاني مذاکرات په وړاندې خندونه جوړوي او هغه ځنډوي، یو نوه نا امیدي هم ولس ته پیدا کړې ده او همې نړۍ ته پیدا کړې ده. طبیعتا طالبان کوشش کوي چې د جنگ په ډګر کې په حکومت باندې فشار راوړي او خپل لاسته راوړنې پراخه کړي، ترسو په دوی مجبوره. یعنی طالبان نه غواړي چې حالت دغه سی وي چې حکومت خبرو کې خو پرمختګ نه کیږي، د خبرو د پرمختګ مخه نیسي او آرام پریښودل شي، نو په حکومت به فشار راوستل کیږي چې دوه حالت دي. ځواک صاحب، یو دا چې د حکومت له خوا څخه بشپړه ناامیدي رامنځته شوې ده چې دوی نه غواړي مذاکرات بریالیتوب ته ورسیږي. که یو خنډ لرې کېږي بل جوړوي، که بل خنډ لرې کېږي بل جوړوي، بیا نو دویمه گزینه طالبانو سره نظامي حل ده په دغه حالت کې. او طبیعتا د نظامي حل په خاطر باندې اوس د طالبانو لپاره بهترین شرایط دي، هم د هیواد په کچه، هم د نړۍ په کچه، چې هغه مقدمات لا اوس پیل کړي. په دغه ورته په ځان هم تمامېږي، لکه ما چې مخکې تاسو ته یادونه وکړله، په دغه مقدمه امریکا او دغه موقف نیولی شي چې دا د دې توافقنامې سره په ضدیت کې، غیرت کې خبره ده. دلته په
به حکومت چې بلاغنه موږ غواړي دا خبري وشي دا موقف قوی کیږي چې خبره نو څه فایده مذاکراتي ټیم دی خبري پری دی ری دی شي نو دا خو ورته زیان هم کوي شي اب جنگ ده کنه او جنگ کې د میلر او یا د ناتو موزیګری په طالبانو باندې تاثیر نه لري طالبان خپل برنامه مخکې بیایي او خپل کړنې مخکې بیایي که هغه جنگی وي که هغه سیاسي وي او که هغه نظامی وي اما څه شی چې حکومت پورې اړه لري حکومت په تعصب باید ووایم که په افغانستان کې هره ورځ زر نفره حمله سي ارک ته بې تاثیره ده او بې تفاوته ده دوی فقط یو یعنی زر نفره هم که مړي ارک باندې تاثیر نه کوي فلهذا د طالبانو نظامی فشار هم تاثیر نه کوي نو ځکه تاثیر خو به هغه وخت کولی چې د حکومت د خلکو د مرګ پروا لرله چې پروا یې نه لري نو که هلمند حتی ونیول شي نو په حکومت څه تاثیر حکومت بې تفاوته ده ځکه که زر نفر مړه کیږي هغه د خلکو اولاد ده د ډاکټر صاحب غني اولاد په کې شتون نه لري او که کورونه ورانیږي اسرایونه ورانیږي دا غني ته بې تفاوته ده ځکه ده ته یې نقص نه رسیږي عام ولس ته نقص رسیږي طبیعتا زما په آن باندې دغه مقدماتي کړنې دي چې طالبان یې سر ته رسوي دي او نظامي حل په خاطر باندې او نظامي حل مطلب ستا دا ده چې دغه حکومت به سقوط کوي په زور باندې اوره که چیرته حکومت په آخرین تحلیل کې د سولې په وړاندې بیا هم خنډ پاتې سي او حکومت نور زیاتي ونه غواړي چې د سولې پر بنسټ د خبرو اترو پر بنسټ باندې په افغانستان کې سوله راسي او بهرني ځواکونه هم هوډ لري چې له افغانستان څخه ووځي بیا خو نو بله لار نه پاتې کیږي غیر له نظامي حل څخه او د نظامي حل مسؤلیت که هر څه پېکېږي بیا به شخصا ډاکټر صاحب غني پر وړاندې د هلمند حمله نتیجه منفی نه وه ځکه حمله وکړله ډېر زیات تلفات هم ورسېدل دواړو خواو ته او هلمند یې ونه شو نیولی نو دا خو بیا نو پیغام خو یې دا دی چې نظامي حل نشته که نه زما لپاره به مشکل وي چې زه په دې قضاوت وکړم چې نتیجه چا ته منفي ده او چا ته مثبته ده اما معمولا په دغسې حالاتو کې چې مذاکرات او ډیپلوماسي فعاله وي د جنگ په میدان کې جنگونه شدید کیږي جنگونه پراخیږي تر څو د ډیپلوماسي په میز کې امتیاز ترلاسه کیږي او طبیعتا جنگ کې خلک وژل کیږي چې باید مړه نه سي جنگ د خلکو مادي او معنوي شتمنۍ نابودیږي چې باید نابود نه سي خو طالبانو اعلان وکړو چې دا هغه سیمې موږ نیولي چې پخوا له موږ سره وي او بېرته مو هغه پخوانۍ سیمې اورې بیا لاسته راوړلې ښه نو تاسو مخکې ویلی چې نظامي حل لاره ده بل لاره نشته دی په دې وروسته خبرې کوو چې ول بخنه غواړم دغلته زه نه مطلق وم که چېرته د سولې یا که چېرته د مذاکراتو دروازه لکه اوس چې د ارګ له خوا څخه تړل شوې ده د تل لپاره وتړل شي نه یعنی په دې باندې بحث کوو چې آیا مطلق دغه د ارګ په اختیار کې ده چې دا دروازه وتړي که نه دغه لوبو کې خو امریکا هم شامله ده دلته خو نور خلک هم شته دی په افغانستان کې نو موږ فقط آیا همدا خبره ده چې دا حکومت یا ارګ غواړي چې دا بند کړي نو موږ بیا د جنگ له بله لار نه لرو که بله لار هم شته دی په دې وروسته بحث کوو چې څه لارې ممکنه شته دی فقیر صاحب خلیلزاد د دواړو خواوو مذاکراتي ټیمونو سره هم کتلي په داسې حال کې چې جګړه روانه ده هلمند کې لیکن مذاکراتي ټیمونو سره یې کتلي دي اوس ارګ دا خبره په هر دلیل کې اوږدول غواړي طالبان په هر دلیل کې جګړې ته تګ غواړي د امریکا نیت تاسو ته څنګه ښکاري انتخابات هم را روان دي په دغسې وخت کې دغه بنبست ماتېدل د امریکا په نفع دي او که نه په دغه اوسنۍ مرحله کې د انتخاباتو نه مخکې دا اوس کوم بنبست چې دی په دې اړه د امریکا دریځ څه دی امریکا په ګټه څه دي بلکې په داسې یو بخښنې ځواک صاحب یعنی د امریکې ګټه په دې کې به وي چې دا مذاکرات موفقانه یو نتیجې ته ورسیږي افغانان سره کښېني
او د امریکای د قواو دروتلو د پاره یو دغه خبره ابرو مندانه دروازه خلاصه سي او جمهور رئیس ترامپ هم په دې متهم نسی چې شاته دی یو داسې لړزان حکومت پرېښوي چې د طالبانو په یو څه پیړه راچپاس یعنی دا د پاره به هم دغه یو نو د نه غواړي چې داسې یو سناریو سره مخامخ سي چې دا حکومت سمدستي رانسکور سي او چپاس امریکایان په دې کې تجربه هم لري د ویتنام په جنگ کې دغه سی تجربه لري چې هلته هم دغه سی کار وسو کله چې دی راووتله بس له څومر څخه حکومت چې دی هلته کښېنولی و هغه سقوط وکړي موږ په افغانستان کې شوروي د وتلو سره هم دا تجربه لرو چې پس له څو کالو څخه حکومت ړنګ سو نو امریکا غواړي چې د دې په خبره یو ډیسنت انټرول ولري یو فاصله منځ کې ولري د دوی د راتاک او د حکومت د سقوط په منځ کې یو فاصله وي چې سمدستي امریکا یعنی حکومت خو په سقوط محکوم دی لیکن دا چې فوراً وروسته سقوط وکړي او که وروسته سقوط وکړي بحث به دی دی زه فکر کوم چې په دې کې هیڅ شک نشته که دغه حکومت د کابل رژیم پر دا خپلې په دا دواړې پښې په یوه موزه کې اچولی وي او دغه ټالچال کوي او په دې تمه یي چې ګوندې خدای یو څه پیښ سي یو معجزه وسي دغسې یو شی وسي که ودې ته ناست وي زه فکر کوم چې د کابل د رژیم رانسکورېدل حتمي دي په دې کې هیڅ شک نشته چې کابل رژیم به رانسکوره کېږي او طالبان به په هغه صورت کې ډېر زیات په قوي موقف کې واقع کېږي او ټول افغانستان به کولی نسي اکثریت به ونیسي نو دا یعنی خبره دا ده چې دلته هغه بل الټرناتیو یې دغه دی هغه بله ګزینه دا ده چې یو روغه جوړه جوړه سي او داسې چې هم امریکایانو ته د اوړو پزه جوړه سي هم په دې رژیم ته یو څه د اوړو پزه جوړه وي داسې بیخي د منځه ولاړ نه سي هم طالبانو ته هغه د دوی یو دغه هغه د دوی مطالبه چې د هغه قوت ټیک چې دي هغه دغسې یعنی اعتراف باندې وسي اقرار باندې وسي چې بلې هو دا هغه قوي ډله ده که داسې یو میکانیزم منځته راسي زما په نظر هغه به د ټولو په خیر وي او ټوله په دې پوهېږي چې یعنی په هغه شکل کې به زموږ ستاسې ټوله په خیر وي د افغانستان په خیر به وي د منطقې په خیر به وي او داخلي جنګ بیا شروع کېدل د هیچا په خیر نه دي او د کابل رژیم هم باید د دې کوشش ونه کړي چې افغانان یو بل داخلي جنګ ته ورټېله کړي موږ ټوله پوهېږو چې دغه حکومت تاسې هم پوهېږي چې د خپل کور څخه نهشي راوتلی د خپل جنګي قلاو څخه نهشي راوتلی یعنی په هر لحاظ دا حکومت معاصره دی دا حکومت لکه خپل د فدایي یو ښه دغه دی مثال یې دی چې وایي چې روحیات بیخي کښته سوي دي په کابل کې تاسې ویني چې حتی کابل کې ځینې ایسو کې طالبان دغه نیسي امنیت نیسي یعنی دا ټوله داسې شی چې کچیر دا حکومت د خپل ځان دوخان ته ادامه ورکي بل اخر امریکایان هم دې ته ورسیږي چې طالبان ته لار خلاصه کی طالبان ته ادري خبره سترګه کوي چې ورزی نسی بل څوک نستنو بل واقعاً هم بل څوک نستنو بل الټرناتیو باغی چې امریکایان هم د طالبان سره دغه وکي او موافقه ته ورسیږي او د هغوی د راتګ د پاره زمينه برابر کړي نو آیا د سویل شو چې د هلمند حمله د امریکا په توافق حکومت ته د یو پیغام ورکول په خاطر شوې ده زه داسې فکر نه کوم چې دا دي داسې یو صریح دغه یعنی ماته معلومه نه ده زه به حدس وایم زما حدس دا دی چې طالبانو دغه درکړې ده دا خبره یې درکړې ده چې امریکایان به هم زموږ په مقابل کې چندان جدي عکس العمل ونه شي پر موږ به حمله ونه کړي او دا به یو نو د فشار آله سي یو نو د فشار دغه به وي آله به وي چې پر حکومت باندې واچول سي چې حکومت وارخطا سي او حکومت و یو روغ جوړ ته غاړه کښېږدي او دغه خنډونه چې دي دغه هم د منځه یعنی بل اړخ دا دی چې ښایي دغه حمله د دې سبب سي
چې د کابل رژیم ودیته مجبور سي چې وروغ جوړ ته غاړه کشیږي او وروغ جوړ وکي یعنی کچیر حکومت دغه نور فرا هم د لاس زینلار سي غزنی هم د لاس زینلار سي او دغه څو لوی لوی ولایت د من زینلار سي پر حکومت په ساحه ډیره تنگ سي او ټول جهانیان به مرته وای چې تاسو د هتا خپل ولایتونو دفاع نسی کولای نو به تر به چې جر د خبري او نتیجې ته ورسیږي زه فکر کوم چې شاید د امریکایانو په دې کې یو سترګه کې وال سوې او طالبانو ته چې څه فشار اضافه کوي یو څه پیچ منور هم دغه کې پر پیچ ورکړي چې د خلک یو څه پر صد راسي صحیح نو تصادفي نه ده چې نن په هنمل باندې بېګا حمله شوې ده او نن خلیلزاد د دواړو خواوو مذاکراتي ټیمونو سره ګوري زم ستا سره زه فکر کوم چې داسې یو څه ماته هم مشکوک غوندې ښکاري دا خبره او مشکوک غوندې ښکاري او زه فکر کوم چې واشنگتن کې هم یعنی دغه د واشنگتن د ټرمپ د ټویټونه د ټرمپ ټویټونه هم دا ښکاره کوي چې فشار باید زیات سي پر دې خلکو باندې او موږ راوځو کرسمس ته راوځو او لاړلو یعنی ځواک صاحب په سایکالوجي کې د انسان په سایکالوجي کې د ډار هغه ټک چې کیږي هغه دونی معاصر نه وي لکه د ډار ته انتظار کول چې څه وخت به پیښ سي څه وخت به راسي دغه د ډار انتظار تر هر څه ډېر زیات تاثیر لري یعنی کله چې یو ټک وولېږي خبره خلاصه سي خو ټک وولېدله ټوله پوسټ ونه چې څه وسره مګر د ټکې د ولېدو انتظار ډېر دغه زورونکی دی بالکل سړی زیروي او پر سړي باندې ډېر زیات تاثیر نو دا نن لیدنه چې دا د خلیلزاد د دواړو مذاکراتي ټیمونو سره فکر کوم چې دا به نتیجه ورکړي ستاسو حد څه دی په دې زما خپل فکر دا دی چې دغه به وکړي یعنی یو قدم به مخته بیا واچوي یو قدم به مخته سي مګر زه د اوریا صاحب د خبرو د ټولو د افغانانو د نور مبصرین د دې خبرو سره بیخي موافق یم چې حکومت به تر دې خند واوړي بل خند به ایجاد کړي یعنی د کابل د رژیم د خندونو د ایجادولو لړۍ به ختم نه سي درست نو هلاره بیا څه ده که همداسې خند پسې خند هر مرحله کې دا خبره به همداسې اوږدېږي نو دا خو ډېر مشکله ده یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته په دې باندې بس کوو چې حل لارې څه دي یو لنډه دمه